Boyaza, da kom se zdaj? Da je Islamabad, razvede po tuvoji. Haa. Zdaj tam kade de, kasok razi ne der šajasta zede, šajasta. O, da li ar kom zila tali? Da, ma pa kar mrita kata li. Da se je, mal rol na? Mal rol, da, da re pa da re, da re ka re. Haa, haa. Ina li kade de, pashto ikedmi se si chie. اینا پښتو اکیډمی اسلامي کالج ده خیره خو وړه غاله چې دا کنه چې غور په فلیټ واخلې اسلامي کالج ده ها دا له کلان دي کوڅه وګوره په مری کې خلک پسې کول نه ګرځي دا ګرځي فایان زره کې لاس راخدلې دا به ته درنګ نه یا دا ته شه ده دا ته سرګونو میټرو ده ها سرګونو میټرو ده دې سرګونو میټرو ده ها بالکل هغه میټرو چې ګاړو سره ګرځي ده لس وغیرہ خدلی ہاں دا میٹرو کے نو نر نر گڑ دے او دا کم دے دا دا والا تا کدا ہے کہ جنوں کے جنوں ہے چھوٹا سوئزرلینڈ ہاں چھوٹا سوئزرلینڈ دا دے ہاں دا خدا دا دا خو صرف شروعات ہے نہ نہ بگی جنہ کہہ رہے چھے رے او دا سی یار دا او کس دا کم دے دے کنا فیاض ہے او کمال سی یار بہت ابرے دے خاطر کیا نو والے